كفوا ايديكم واقيموا الصلاه دا يو دا يو خبر زين كينا ودريم ور پسي بلا كينا اغدا دا جو اقيموا الصلاه واتوا الزكاه اقامه الصلاه او ايتاء الزكاه قديم زان پي ول غار خود برن صرف پر اقامه الصلاه خبر اوم دا ايتاء الزكاه بتا تا پر دم جي تو گور خپل قلم استعمال کل رست قران درتوي افلا يتدبرون القران قران دي غور کا موز قران و تداوی جد دی جنگونو نزان را بند که و منزونه کوه او زکات ور کوه نو د دی زان پر را بندولو که و د دی موز پر کولو که ست ناسب ده سپ دی که توافق سده ده دی دیو برسر سن اثبت ده و دی دیو برسر دیلوی نثبت ده پتاو لگی دا جدا موز دا سی و شیره جدا دا هر یو نیک عمل لپار بنیادم ده او دا کفر پا نزبانه دا منز دا هر نیکه جرنم دا او دا جهاد پا دیکن درلوی کردار ده پا دی منزکی یعنی دا منز شکم ده دا جهاد دا پارا دا تیاراول دا پارا پا دی منزک درلوی کردار سنگا پا درلوی کردار و تاسو دی قرآن بانی غور کوئی کنه دلت او تاوی گوری دا غا عصبی جنگونونا دا عصبیت دا جنگونونا دا ماده پرسته دا جنگونونا زان را بند که دا قومی جنگونونا و دا زمکی دا پارا دا جنگونونا زان را بند که و دا را بند دول پا دی که بتاسو مدد دا جان آله مدد با پکی دا دی منزن آله دا مون بستاسو تعاون و مدد که پا دی منز که با عجزی پیدا کی گی منز که با توازو پیدا کی گی منز که با نظم و ضبط را پیدا کی گی جهاد که دا طول سیزو نا بکاری گی جهاد که دا امیر اطاعت بکاری گی دا امیر اطاعت با بمانزه کس دکه جهاد که دا اللہ تعالی دا لویه دا اللہ اکبر دا ناره دا با جهاد که جتا لگه دا اللہ اکبر ناره دا ببانگ با بمانزه کس دکه جهاد که دی منظم ان اللہ يحب الذین يقاتلون فی سبیله صفا نو دا صف بستی با دا صفونا با کم زیز دکے دا صفونا پر ایمانزا کس دکے پر ایمانزا کی بردکے دا امامت دا تصور دا پر ایمانزا کس دکے او دا اللہ تعالی دا الویوالی نا بغیر دا بل جا الویوالی نا منل دا من پر ایمانزا کس دکے کہ امام خطاشی وطے سبحان اللہ سکے تا بل سے شروع کرو سبحان اللہ غلطی کہ امام دا سی غلطی اپڑا چی اگر بالکل دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا حدود نبارو پا منزل کے ٹپا شروع اپڑا مطلب وہ دا سبحان اللہ ویکن یاد بطرے و دا گریوان نبینی سی مطلب روز تا خود دا ممبر نراوز تا خود دا غلطی خود امام منم چی دا رکو پزے سجدے لیلارشی و دا سجدے پزے رکو لیلارشی او دا قیدے پزے پاسی و دا پاسی دو پزے کینی دا غلطیم ٹک دا والتحیہ پناستی پسے پر والدہ غلطی ٹھیک دا سبحان اللہ بہت خود دا غلطی دا امام چا امام دا الحمد پسے ٹپا شروع کی دا پا سبحان اللہ نکی کی بیا بیدہ ریوانی نسے واپس کے وقت پسے پسے ممبر نہیں ہوتا خود دیا لائق نہیں تا تا بس اکسوئی چی خواہ چا ٹپا شروع کرو سبحان اللہ بہت آیا نا نا بیاد امامت نا دے کوا نا دا کسی بہتا پا منزک اس دکے پا منزک زکه فرعون پا دی پوی او فرعونو زکه لکل دی مرگورو تا بگب که دو دری خبری کوما پا که کلا عجیبا جیبا خبری رازی پویشی پا خبر یو ظلما تا یو سلیوی وی فلانکه قوم و فلانکه خلق سا خلق دینو پس که بیای می وسته تا پر اشتیاوی بیا برا نتخا پکی گی وی ارو دیر زبردست حمد تا پکی او سلا بلکل نبیلی وی زخو تا دیر متاثرم مای بیاتا دا شیطان متاثر شا شیطان شیطان دا آغا باب آدم نمشر دے او دا سپور دا ظالم بچیت او سلو بیلی لے پا قلارا کین آس خدای خبر چی سخوری دا بدبختا او سلو نبیلی نو چی متاثر کئی گئی دا دین متاثر نبی آر شیطان نمتاثر او دا گڑی وڑی وڑی صرف پا دی وڑی متاثر کئی گا مچی او سلو پاکی گڑی دا او سلو دا پیغمبر نا علاوالا بل چاڑوشتا نا پیغمبر نمتاثر کئی شیطان نبی پیغمبر میں مقابلہ کہ دا بل چاہتا متاثر کیے گا نبی آخو تو زیادہ شیطان نمبر تبا دورت متاثر اور دوئے میں خبر دا چی دا سو خبرہ میں کہولا آپ ابلہ خبرہ کی پٹا شو بارحال رایہ دا بش
نو خبره بنیادی تا ورداو چی منز فرعون میره تاوی فرعون کله زدا دویما مسئله وما زم چی کده دی زمانی دی مسلمانانو دا اسلام دومره نو پیجن چی سمرا فرعون پیجن دلی با دمو دنی من زیاد کارو شو تاسو یقینو که دی اب فرعون بی تعلیمو بلکل شردل شردل بی تعلیم لیکن اگر ظالم جدا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا دعوت پا نتیجہ کی دا اسلام کم بخبر او پی جندا نو کاش چی دا من دا دی دمر بیشمیر وازون و نصیتون و تقریرون و قرآن دا دی درسون و دا حدیث دا دی درسون و دا دی کتابون و دا دی خدای خبر چی دا دی پا نتیجہ کی مسلمانان و ہمرا اسلام نا پی جندا تب فرعون سنگا پی جندا لگ یو خب قرآن ویلیو قرآن دا اگر پانی گوائی کردی وچی وجحدو بها وستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا وجحدو بها دا علم باوجود دا اسلام نا انکار وستيقنتها انفسهم او دردونو پخی یقین جوڑو کتا صرف یقین تا ارسوین و یقین گوری دا فرعون جوڑو قرآن پی گوائی و ایمان نو یقین پتو اللہ گیده کدی ایمان نا بغیر اشین دا ایسی اشین لکه یقین د فرعون هم جو قرآن په گواه دی ستا په غیر ګواه نه دی د فرعون په گواه دی و یقین یې جوړ خو انکار یې ولې وکړو ظلم او علو ظالم او متکبر ظالم او متکبر ان فرعون علا فی الارض فرعون په ځمکه کې تکبر دا تکبر دی دویمه راته دا ویم چې دا خو مې هغه خبره چېرته کوم چې اسلام یې څنګه پېژندلی و نوې اسلام یې دا پېژندلی چې موسی علیه السلام په باره کې وي او د موسی علیه السلام ضرور هارون علیه السلام په باره کې څه وي مخامخ یې ورته وي چې وتکون لکم الکبریا فی الارض تاسو ما نه مشریع دی بشپا خبره دا ده نوره خبره دا ده ما نه دا تخلی دا به دا باندې پوه یم او مسلمان کاکا په اوسه پورې نه دی پوه چې اسلام شیطانانو نا اقتدار علی او مومنانو دی ور بیا مسلمان کا کلام دی او فرعون ته خبر دوی مدا چې فرعون ویلو چې د دیو دا مونز نه دی مونز دا ډیر خطرناک شی دی مونز نو بنی اسرائیل د دې باوجود چې ډیر بیکاره خلکو خدایي پر مونز کې یو کمال او چې دا غي د مونز نه فرعون یریدو او زما استاد باندې بشمیره مصلی په هوا ګرځو او په تندی کې میراګونه وشو خو زما استاد مون نه رسوګ یری هر ځای راته اجازه ته د مانځو نو فرعون چې دی هغه د بنی اسرائیل جماعتونه روان کړی جماعتونه روان کړی ځکه موسی علیه السلام ته الله تعالی وحی وکړه قرآن وایي وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة غور يو ده فرعون آخرانه گزار پده پده غور بچی ولم لکر يستضعف طائفة منهم بن إسرائيل الدیوار سره ولا غور خزي ولا بيزتا کرده بچی ولا علال کرده خو اخرانه چې کوم دز ورکو دی فرعون مسلمانانو مؤمنانو لپاره زمانہ کې نو هغه دا وا چې به جمعتون کې مون نه کړو جمعتون به بند نو گویا کې مون چې له دا هغه شی دی چې دا خالص جاهلیت کله غالبی کنا نو دا غوره اخرانه گزار بیا په مونز دی هغه خلک سادهګان دي چې دا دین نه دی خبر چې کله اسلام سیاسی غلبه په دنیا کې نه ای نو خیر دې منځونه خو به دا اس د اتی په وکی ود دې نه ده خبر نه اسلام په جری نه کفر په جری ځکه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کی فرمایي صفا حدیث ته د طبرانی روایت ده غالبا چې لتون قضن عر الاسلام عروه عروه د اسلام د زنجیر نه به یو یو کړه پریوزي كل من قضت عروة تشبث الناس بالتي تليها في يو كلا دي اسلام دي زنزير نبا اسلام مثال دي زنزير دي كلا جدا دينا يو كلا پريوزي تشبث الناس بالتي تليها خلق بوي دا فاسم پريوتا ودا بلا راتينگا كي فأولهن نقضن الحكم اولا نیک رای جد اسلام نا پریوزی اغا بدائی چی خلق بدا اللہ تعالی حاکمیت ضرورت نا محصوی بزمان حاکمیت تا فکیجت نشتا
د چا حکومت چې مو مړه تخپل منځ او د سور او جه او حجونه او تلاوتونه ته چا منی کړی ګیره پرېدا ماشومان سنتوا نکاح کوا ها منځونه کوا او د سونه کوا جمعتونه آباد دي تلاوتونه چا منی کړی نو فاولهن نقضنا الحكم او چې کله د اسلام نه خلافت او حاکمیت الهیه لري شي نو اخرهن الصلاه په اخر کې به بیا د منځم د براتین نه کیږي د منځم نه بیا دا هغه ده دا لا ثور راغه ستا د منځنه لاغه هغه ته ير نه لا هغه ته ير ونه فرعون به ير ونه هغه منځ بند جمعه ته بند ستا د منځنه هغه ير دې نه دي هغه وې داسې په شوق کې راغله د په خوا مو مشرانو مو ته خبره کوله په دې شوق یادگار کې د پارټیشن نامه پاکستان جوړېدو نه مخکې وای جلسه وا انګریزانو خلاف راغله د پا نو دا انګریزان پولیسو به بیا لاټی چارج کو نیو سلام ته ته یو غنه تلم ته ته باندې باندې نو هغه په کې زنده باد نه غیر اشاره کړ نو نور به منډه واله او تکړه خاریان خلک وو خیاران دا ساده نو ډیر اشاره کړ پولیسو چې راغله ډډ د وینو هغه پولیس ته وځي ته ما ولې نو هغه ته وایي چې ولې د وانتاج دا وی چې پاکستان زنده باد نه غیر پاکستان زنده باد څه مطلب دی وی چې بیخ دی مطلب راته نه معلوم نو نارې دی وړي والا خو ټول خلک په شوق کې رااله زنده باد زنده بس ما نه چې رااله ما به چې زنده باد زه څه خبرم چې پاکستان څه ته او تا په ماره یخو دي نو دې مسلمانانو په شوق کې زنده باد ویلي الله اکبر دا معنی نه دی خبر هغه ته پته ده چې دې نه دی خبر دې چې له شوق نه الله اکبر وي کني فرعون بیا ولا جمعه بن کو نو موسی علیه السلام ته هارون علیه السلام ته الله تعالی حکم وکړ چې دا باقي خبرې خو باقي دي خو مونږ در نه ځای نه شي مونږ پرې نه ده جمع پرې نه ده جمعهونه روان په کورونو کې مرکزونه جوړ کړي ان تبوا لقومكما بمصر بيوتا سكورنا مقرر كي يوبل تب يوبل مسلمانان يوبل پوي كي پټ پټ چلګه افلان کي کوټ راغې او وجعلوا بيوتكم قبلة اغه بنزو اغه جو اكورنا داسه مقرر كي چا قبله ته مخامخ اغه مرکزونه مي او دا قبله ته مخامخ دا ډول مطلبونه او اقيم الصلاه منزونه کوي منزونه پرې نه دي فرعون پدې پوي دي چې ستاسو باندې اخرانه گزار د منزو دي او تاسو په دې ځان پوه کې چې کوم بهتر را پاسو نو بهتر را پاسې د نن د دې جماعت او د دې مانځنه کې چې موږ به ټیکو نو ال برا پاسو او مسلمان نن موږ کې خو د مونږ سبق نه علي موږ کې خو د مونږ سبق نه علي موږ یوازې کول نه دی په کار د مونږ سبق یې زده کول غواړي نو دلته ورته قران دا وی چې کفو ایدیکم واقیموا الصلاه جن ځان را وره د مونږ داسې دی بده کم جنگ چې بے مقصد ده دا غیر د مونږ منی کوي او کم جنگ چې با مقصد ده هغه ته د تیاری دا چې نسخه کیمیا په دنیا کې د انسان نه چې د ټول دنیا انسانان راجم شي نو چې کوم د مونږ نسخه الله تعالی پیدا کړی دا چې نسخه د انسان پیدا کول نه شي دا مونږ داسې کوم خو دا مونږ د کول غواړي نو دا د مونږ را کردار دی په دې فلما كتب عليهم القتال كله چې په قتال فرش ګوره یو قتال د طبيعت هغه نه بند چې استاکم د مزاج جنگ دی هغه نه بند یو هغه قتال چې در باندې بیا ستاد مزاج خلاف بیا قران وایي کنه كتب عليكم القتال وهو كره لكم دا پتا شو خنه لګ ځکه چې خو به سړی هغه لګي چې سړی په خپل شوق او په خپل جذبه کوي وطن آزادو مودته وګوره د ما مقابله ته وګوره خدای دې راته ټینګ کړي ورګه ان شاء الله دا قسم جنگ نه دا قسم جنگ پر طبیعت سره مطابق دی او کم جنگ چې دا قسم مقاصد په کنه او صرف د خدای رضا په کې مقصد دی صرف اقامت دین په کې مطلب دی هغه په سړی ډیر بوج راوي نو ته دا جنگ وکړي نو پادری کاغه غلطه خبره کړې ده چې وای چې د صحابه او پاسم جنگ ته مټي ران غړختي وي خو به پیغمبر علیه السلام ته تلې ایره ورته کنه بس بیا هغه په ځان نه پوهېدل دغه مقابله به چا پلار کړی وای دا مقابله را نه و دا شی هغه نه و دا جذبه هغه نه و دا ته چې کوم وای ستا په دې کې ولې دا جذبه نشته چې په هغه کې ونه دا قومي جذبه پتا کې ولې نه و ولې ستا ځمکه نه وي ستا خلک نه و تا په خپل خلکو کې دا جذبه را پیدا کړه دا جذبه دا نه و دا ضروري وای ته خبره نه پوهېږي دا جذبه خو په اړ یو جنگی کې ده دا جذبه دا نه و دا جذبه د اقامت دین جذبه و د فی سبیل الله جذبه و دا مطلب لیکن بیا چې چلو شو
فلما كتب عليهم القتال في جنگ فرش نبيا اذا فريق منهم يخشون الناس كخشيه الله بیا بدی کی اور ڈلاوا او داس یریدا دخل کنا لگا چھ د خدای نہ یرا پکا حالل کی د دیدہ پار نو شویدا دا چھ دیتے ویلی چھ کفو ایدیکم نہ مطلب تربیت اخلاقی تربیت گوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د صحابہ کرامو اگر تربیت نہ جنن تربیت کم خلق د جنگ د پار ضروری گنی دا چې کوم ځای کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټول فوجیان صحابه کرام راځي مکړی او ته ویل چې شابه دا والے چرته اکا دکا راځي لګ لګ واقعیات لکه د حبشونو څخه خلک راغلی او بجمات کی تیر اندازی کوله دا چې اکا دکا واقعیات راځي خدا شه منظم تربیت چې جنگ فوجیان لکه مور کوي چې دا اصله دا او دا بداسي شپړی او دا بداسي وای او دا چې منظم روانه دا څه خبره خدا رسول الله په زمانه کې نشته صحابه کرام په زمانه کې نشته نو کم تربیت ولا ورکړل نو تربیت چې ولا ورکړل نو اخلاقی تربیت ولا ورکړل خدای نه یاره ولې دی د موز پر ذریعہ ولا تربیت ورکړل دی اطاعت نظم بسن اطاعت امیر بسن کوي صفائی بسن خیال ساته خدای نه یاره بسن کوي پر دې مال له وګته نه وروړي بیا چې کومه وته بیا د سیتونه کړی ور باندې لګاوه بډاګان باندې وزنه زنانه باندې وزنه ماشومان باندې وزنه پریوتی سړی باندې به گزار نه کوي وبه به خلکو نه خړاوه فصلونه به تم ور نه ورته کوي نو بدا یو دل خبره پوره و یو دل ته تحقیق وی او نن زمانه کې وته وایا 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 به دې تکینه او د تربیت د جهاد څه ته وایي نو تربیت د جهاد دی واجب ابو رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره کړی چې یاره تیر اندازی د کول دا د لوب نه ده لهوا لهوا معنا فزول کارونه چې کوم غافل کول کوي نو نبی صلی الله علیه وسلم دا تیر اندازی او دا اسونو باندې منډه وال دا د لهو نه مستثنا دي دا لهوا نه ده دا څنګه چې خار راځي چې دا یو ځل نیم داسې شي ویری جته کنه یو ځل نیم منډه موال دا اسونو خانو مقابله هم کړی دا خدا داش مستقل عادت نو جي الگ ادار جهاد تربيت حصہ دا جهاد چې کوم تربيت ورکړل هغه اخلاقي تربيت ورکړل نو هغه اخلاقي تربيت چې شو پورې هغه تربيت نشراتو نو تا غدل چې د اوسه پورې د موږ دلته اسلام راغلی دا ول دا چې په زور چې موږ مسلمانان کړیو برتانیه کې یو ځل یو مریض ماته وای وای دلته یو سړی تقریر کو په لار روانم داس وای سړی تقریر کو راته وی کنه ما سره مناظره وای نشتیا وے ماتے وی چھ دب پتاس بم پزور مسلمان او تاس د برتانی ورنے د پزور مسلمان وے وخر روان وے دا رشتیاری وے تم دا شوی چھ پزور بم مسلمان ہے نو ما وتے وی چھ استاد ما مبارک شیخ یال لے چھ پزور مسلمان کڑے ما کہ پپلا خوا خوا وے تو پپلا خوا خوا مسلمان شوی ما کہ تو پپلا خوا خوا مسلمان شین پر دې سے ترا تے بیا خو بیا ترا نشتا مم دا شب کی گیا بل شغل تا خبر کرے لا اکراہ فی الدین مسلمانی پزور نشتا ماشاءاللہ شو یار تا ٹھیک خبر ما خبرم دا دی واز ستاره خوشاله ده پاره نه ده خبره ټیک ده یو وخت به راځه ته په خپل راي له مسلمانې په زور باندې مسلمانه ول نشته تربیته اخلاقی او فکر نو دا موږ چې مسلمانانو دلته دا دی چې وایي چې اسلام زور کوي نو ته ستاسو په بابا چا زور کړی دی ته خپل نکړه ته پوښو غواړې خپل رنه ته پوښو غواړې پتا چې زور کوي مو ویلې نو دا مطلب بیا ګور اذا فريق منهم يا ودلا نو دا څه ډله بچ په زمانه کې وه په دې زمانه کې بمي او چې د جهاد نه انکار کوي نو دا به څه چلی نو دا به بل څه چل نه خو یخښون الناس دا به دخل کو نه یری نو څه چل او دا به دا یې له خدای نه یری که خشیت الله څنګه یره د الله نه پکار ده دخل کو نه به یریږي څنګه یره د الله نه او اشد خشیه بلکې ردینم ډیر زیاته دا څومره د خدای نه یره کوي خلق نو دې راغینه د انسانانو نو ډېر زیات یری حقیقت دا ده چې انسان را پریو چې تاسو به وایي دا قران څنګه خبره ده مبالغه کړه مبالغه نه ده دا به کوټي خبره کړه ما ته یاد دي مده ملتان ته متلی او طالب علم او غالبا په زمانه کې مولانا ابو الرحمن صاحب الله تعالی او بخي نو اگر اته وی ملتان کې شي اجتماع او ما ته وی چې زینا ته دغه ده قاسم قلاته بهاءالدین زکریا او شمس تبریزی رحمهم الله چې لا شو نو ما یې صحیح ده ولې نه لا چې لاړ نو هغه مولانا خدا سی وو اختی به پرې خو دې ملنګ غوند ښکارې ده ملنګانو چې وکړه نو څه قصیدې مسیدې وته شروع کړې او څه پورا قصه شو
فارسی کې لګیاو نو بیا چې نن وته قبر ته تاسو یقین وکئ ما که زه دا ووایم چې ما به ډېر کم داسې سړی لیدلی خو مې دي الحمدلله داسې خلک خو ډېر کم په شمار چې په مانځه کې به دومره توجه ولاړ وي چې د دنیا و ما فیها نه بی خبره وي صرف اقل خپل مونځ سره کاري داسې کسان ما ډېر کم لیدلي لیکن هلته چې هغه کم سړي سجده کوله هغه قبر ته یو په رکوع او بل بالکل په سجده پروته قبر ته نو مولانا ما ته وایي ته وګوره وایي تا په مانځه داسې په توجه څوک لیدلی دی لکه دا دی چې په دې قبر ته څنګه په توجه دی مولانا م ورته حیران شو نو ظالمه داسې په توجه خدای ته ولې سر نه ږدي خدای ته داسې په توجه سر په ځمکه کېده نو سبله ته میلا وشي برهبره دومره بره به وخېږي چې دومره بره ختل برې په تصور کې هم نه وي نو چې الله ته سجده کوي نو ټکه پکه ټکه پکه ټکه پکه چرګانو ټونګې وایي او چې قبر لکم لاړ شي هغه بدبخت هلته بیا په داسې توجه وي چې ته به وایې چې دا د دنیا جهان نه بې خبره دی خو بس دغه یو خبره پیژني بل څه نه پیژني نو دا ځکه قرآن وایي چې یخشون الناس کخشیة الله او اشد خشیة دا چې انسان پریوزي بیا ډېر زیات پریوزي او وقالو او خلقو ته هم وایي پړک یې هم وایي او چغې مباسي څه وایي چې ربنا لما کتبت علینا القتال د اوسنۍ مسلمانانو کې بعضې خلکو ته وګورئ د هغوی به په دې جمعه په دې قرآن کې د قتال د آیاتونه بیا پکې ډېر زیات بدې شي نو هغوی به وایي چې ربنا لما کتبت علینا القتال او د اوسنۍ زمانې دا به وایي چې خدای پاک دا سورة انفال پکې ولې راغلی دا سورة توبه پکې ولې دا سورة صف پکې ولې لما کتبت علینا القتال الله تعالی دا جنگ را باندې ولې نو که دا منافقي خو ټیک ده غلطه خبره یې وکړه او که منافق نه وي نو د لما کتبت علینا القتال معنا د خپل عجز او د کمزورۍ چې خدای پاک نه مونږ ته خو ګوره نو مونږ خو هیڅ هم نه یو مونږ خو هیڅ هم نه یو نو په مونږ باندې جهاد فرض کړئ نو مونږ دسه یو ول خو مونږ ته خو ګوره نو مونږ دسه یو مولانا عبدالرحیم صاحب د الله تعالی وبخښنه هغه ته یو صاحب ویلي وو تاسو دا مسلمانان جهاد ته راپاسوئ او دا د جهاد نه دي دا خو بیماران دي او ته بیمار ته وایې ورزش وکړه منډې ووهه نو چې مخکې صبر وکړه چې دوایي ونه ورکړه چې جوړ خو شي که نه نو ته خو بیمار ته وایې منډې ووهه نو بیمار منډې والی شي نو مولانا عبدالرحیم صاحب ته وایي وایي چې منډې نه شي والی نو د کافر په دې لاس چک هم نه شي لګولی دا بدبخته چک خو نه بې ولګوي که نه پروت سړی چک لګولی شي که نه وایي چک خو نه بې ولګوي لولا اخرتنا الی اجل قریب